عزیزانو پنځه مرحلو نه هر انسان به تیریږي، هغه مسلمان دی که کافر دی، هغه خدای مني او که نه مني، پنځه مرحلې دي، دې نه هر څوک تیریږي. او په دې پنځو ځایونو کې مونځ په کار راځي. ستاسو توجه غواړم، په هر انسان باندې مرګ راځي که نه راځي؟ مرګ راځي جي. د مرګ په وخت کې به دا مونځ انسان ته په کار راځي. هر یو انسان به عالم برزخ ته ځي که به نه ځي؟ مرګ نه وروستو او د قیامت نه مخکې دا منځ کې چې زندګي ده دې ته څه ویله کېږي؟ عالم برزخ. چاته قبر نصیب شي چاته نصیب نشي هغه بېله خبره ده، خو دغه زندګي چې ده دې ته عالم برزخ ویله کېږي. په دې عالم برزخ کې به څه شی په کار راځي؟ مونځ به په کار راځي. څه شی به په کار راځي؟ قبر کې چې انسان کېښودی شي، یو سړی چې 5 وخته مونځ ګزاری، الله رب العالمین د عذاب قبر نه هغه محفوظه کړي. دریم وخت دی محشر په ورځې منې، د محشر په میدان کې به الله رب العالمین اول حساب د څه شي کوي؟ د مانځه به کوي. نو میدان محشر کې حساب کتاب په ټیم کې به څه شی په کار راځي؟ مونځ به په کار راځي. دې نه وروستو جنت ته تلو دپاره پل صراط لګېدلی دی. پل صراط په وخت کې به انسان ته څه شی په کار راځي؟ مونځ په کار راځي. دا خو د مسلمان دپاره او کافر دپاره دې ځای کې سیم خبره ده. دې نه وروستو چې مسلمان سړی جنت ته داخلېږي، د جنت په دروازې باندې به هم انسان ته مونځ په کار راځي. دا 5 وختونه ډېر خطرناک دي او په هر سړي به راځي. او د دې 5 ځایونو کنجي څه شی دی؟ مونځ دی. صرف دا 5 ځایونو کې دا چابي نه ده چې ستا مشکلات پې حل کېږي. الله رب العالمین 5 انعامات ایښي دي په مانځه باندې، 5 انعامات ایښي دي. څوک چې پابندۍ سره مونځ کوي، د الله د اصولو مطابق، د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مبارکو سنتونو طریقو مطابق مونځ کوي، الله رب العالمین 5 انعامات ورکوي. څو انعامات ورکوي؟ څو انعامات ورکوي؟ 5. اولنی انعام الله په دې دنیا کې ایښی دی، او هغه انعام دی د رزق تنګي. په دنیا کې مسلمان د دې خېټې د لاسه خوارځی کې ذلیله دی که نه؟ انسان چې غلا کوي هم د دې خېټې د وجې مجبوره دی. بس عقل کمزوری دی، دې ته فکر نه کوي چې رزق څوک راکوي؟ الله راکوي که نو الله طرف ته توجه وکړه، الله ته رجوع وکړه. الله چې کومه لار ښودلې ده د رزق د حصول لپاره، هغه لار خپله که نو معامله اسانه ده. الله چې کومه لار ښودلې ده هغه دې خپله کړه نو ټولې لارې اسانې دي. نو الله رب العالمین اولنی ستر انعام په مانځه باندې د رزق ایښی دی. الله به د داسې ځای نه رزق ورکوي چې د ده به وهم و ګمان کې هم نه وي. د رزق تنګي به یې ختم شي. رزق تنګی مقصد دا نه دی چې یو سړي ته به ډالرې را روانې شي کور ته، وخت به الله رب العالمین دال روټۍ عزت سره راکوي انشاءالله. چاته به دې الله نه درئ، محتاجه کوي به دې نه، ذلیله کېږي به نه. تاله به جومات کې ودرېدل نه راځي، اواز به نه کوي چې د 3 ورځو نه مې بچیان څه دي د لوږې نه مړه کېږي. د الله په نوم را سره څه وکئ؟ اخلاص وکئ. د دې اعلاناتو ضرورت به نه راځي، بلکې الله رب العالمین به وخت له تعالی دال روټۍ راکوي انشاءالله. صحیح ده جی. دویم انعام څه دی؟ قبر کې الله رب العالمین د قبر عذاب به د ده نه ختم کړي. تاسو ته اوس ما شاته څه ووې چې 5 ځایونو کې مونځ په کار راځي، په قبر کې به مونځ په کار راځي. نو انعام بیا الله څه ایښی دی چې مونځګزاره نه به الله د قبر عذاب ختم کړي. قبر کې به دې الله رب العالمین هر قسمه مشکل لري کړي. دریم انعام دا دی الله به نامه اعمال په خلاص ورکړي. څلورم انعام پل صراط ډېر خطرناک پل دی، 500 کاله چړۍ ده، 500 کاله برابر دی، 500 کاله اترۍ ده، د ویښتو نه زیات نری دی، او د تورې د دار نه، د بلیډ د دار نه زیات تیره دی. د مونځ څلورم انعام دا دی چې انسان به الله په دې پل باندې د بجلۍ د پړق شانې لکه دې کې چې ته بټن وویل ته بلب بل شي، داسې به الله رب العالمین دې پورې باسي. او ټوله کې آخري 5م انعام بغیر د حساب کتابه به دا سړی جنت ته داخل شي.